رازم مهم خبر ته د غزي د تړانګي تازه بریدونه شوې دي او عرب او د اسلامي هیوادونو مشرانو د اسرائیل بریدونه غندلې دي په غزه کې به روان وضعیت تازه حال د خپل همکار رحمان بنیری نه واخلم چې دی په غزه کې دی په سیمه کې دی اوس را سره په تماس کې دی بنیری صاحب ستړي مشي اول خو کلیدونکو ته دا ویوي چې تاسې په خپله چیرې یاستئ چې لږ واضح پوه شو تر څنګ یې اسرائیل د عرب او اسلامي هیوادونو مشرانو غوښتنې ته څه عکس العمل ښودلی دی چې وایي په غزې باندې دغه بریدونه غندلی دی وای چې اسرائیل به تر څه ژر حملې بندې کړي اشاسه مننه از د غزې پولې په تړانګه باندې ما اسرائیل خواته او زما شاته چې کومه علاقه ده د دې خواته غزې ده کوم دی چې جګړه روانه ده هغه غزې دی کوم دی چې هغه د موسیقۍ محفل او حماس ترکان دی یا ترکونه دی کوم چې زما په شا کې اوري خو زما سره خواته چې پوسټه کې چې کوم پوځي افسران دی هغه ماته وایي چې په کیمره کې مرا ولنه ترکونه راولنه ځکه زما مخ دی خواته دی پرون چې کوم په ریاض کې یا ریاض کې د اسلامي هیوادونو او آی سي اسلامي همکارۍ هیوادونو تنظیم ورنه شوې ده دا غیر معمولي پوینټ شریک بیان برازی او پای کې واسه شریک سټریټیجی یا پالیسی خودلکی خو پای کې وازنې سمجتا سوول غندنه شوه دا مزمت شوه دی د جنگ بندې غوښتنه شوه دا د امدادي سامانونو یا کومکونو د لارو پر رسول غوښتنه شوه دا بیګا ما خام د غونډې ورستو د اسرائیل وزیر اعظم بنیامین نتنیاهو ویل چې په هیڅ حال دی جګړه نه ودروي احیس حال دی د غوښتنو منلو ته تیار نه دی البته هغه دغه تور ته ځواب وویلو چې گویا هلته بې ګناه انسانان وژل کیږي هغه د هسپتالونو مثال ورکړه هغه هسپتالونه په نښه چې په نښه شوي دي هغه در اصل د حماس وسلوالو په ولقه یا قبضه کې وو او په هغه ځای باندې حمله شوې ده ممکنه توګه باندې کم چې بشري تاوان شوي د هغې تور د اسرائیل په ځای په حماس پورې کول پکار دي اوس هم دلته کې ماښام کیږي او دوی وایي چې دوی زه نه به تاسو وځئ خو زه چې لږ شیبه مخکې ما د افسرانو سره خبرې وکړلې په چیک پوسټو باندې یو چیک پوسټو را تېر شو هغه وایي چې اوس هم په هغه ځای کې جګړه روانه ده یعنې یوازې په ډېر لږه فاصله کې دې خواته جګړه کیږي او د حماس چې کمال په ولقه کې علاقه وه په غزې تړانګه کې دننه اسرائیل پوځ دا دعوه کوي چې هغې د هغو نه اغستل ده البته هغې خواته تلافات چې دي هغه ډېر زیات دي اشخاص یې نږدې یوولس زره خلک د حماس د صحت محکمه وو چې هغه وژل شوي دي څلور زره پکې ماشومان دي یو وار بیا دا ویم په مختصر ټکو کې چې دا په هغه ځای کې زه یم کوم ځای کې چې په اووه اکتوبر حمله شوې وه دولس سوه اسرائیلي وژل شوي وو او نږدې دوه سوه څلوېښت هغه واخلی شوي شم چې یو دا چې تاسو چیرته په دې اسرائیل او غزې په سرحدي پوله کې یاستې دا کوم اړخ دی ځکه راپورونه کې ویل شوي دي چې د غزې په شمالي څنډه کې همدانن یک شنبه هم سخت بمبار شوی او ډېر ځایونه ویشتل شوي دي او دغه د روغتون مسله چې تاسو ذکر کړه چې د شفا روغتون پرون بمبار شوی و اسرائیلیان څه وایي چې ولې دا ویشتو دلته ښه پوهېدل چې روغتون دی او ملکي خلک به پکې او ناروغان به پکې و سر څنګه چې ما وویل د اسرائیل وزیر اعظم بنیامین نتنیاهو بیگا په خپل قام ته په ټلویزیون وینا کوله او په دې حق له وضاحت ورکوو چې دې هدف روغتون نه و د دې هدف عام ولس نه و حماس وسله وال وو په حماس باندې حمله شوې ده او دې حمله کې چې عام خلک وژل شوي د هغې پړاو یو ذمواري په اسرائیلي ځواکونو نه بلکې په حماس پرې وځي خو اشنا صاحب په ملګرو ملتونو نړیوالو او بشر دوستانو تنظیمونو چې کوم تنقید دی هغه په اسرائیل کړی دی اسرائیل پوځ دا حمله کړې ده اسرائیل پوځ د هغې لپاره ذموار بولي په دې کې ډېر لوی مرګ ژوبله شوې ده ملګرو ملتونو تنظیم دا هم ویلي دي چې ډېر بې ساری زیان چې دی هغه د ملګرو ملتونو یا بشري حقونو لپاره کارکوونکو تنظیمونو رسیدلې دي او په دې کې ډاکټران هم شامل دي ماشومان هم شامل دي د یو وزنې وضاحت دا کوم چې دا حمله په مختلف نه وه دا حمله په حماس وه مهربانی بونری صاحب زه پیغم سخت حالت کې ته په ډیر لارې سر کې ولاړ یو دا رپورټینګ کې راپور راکې یو پښتنه مې بل کوله چې غزي ته د نړیوالو مرستو ته رسیدلو څه معلومات لري عامو خلکو ته چې ضرورت ورته واړمن خلکو هغه ته مرستې ورسېدلې کنه مرستې پرون سلور ساعته دموه نن سلور ساعته دموه څه ټرکونه پرون تللي دي څه سامانونه نن تللي دي خو ملګري ملتونه دا وایي چې جګړه مکمله توګه بندېدل پکار دي تر څو جګړه نه وي بند شوي په یو څو قافلو په یو څو ټرکونو باندې په غزا تړانګه کې د خلکو اوسنۍ مرستې چې د کافي او شافي نه دي هلته دوایانې حاجت لري اوبه حاجت لري خوراکونه حاجت لري د سر سوری حاجت لري زرګونو په شمېره کې کډوال کیږي دا خلک له هغه ځای څخه هزارو باندې ناروغان دي او
عرب هیوادونو او آی سی پرونوم دا غوښتنه کړې وه، ملګرو ملتونو هم کړې ده. خو اسرائیل په دې کې ډېر سخت رویه خپله چې ده د هغې تسلسل ژوندی ساتلې ده، وکه دا وایي چې دی تیل سپلای نه شي خلاصولی. بله بله، مننه، په خیر اوسه او احتیاط کوه. کور ودان د معلوماتو نو راپور نم چې تازه معلوماتم شریک کړل.